السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه دولت خان عمري ستاسو په خدمت کې وار بیا حاضر یم. نن زموږ د مایکروسافټ اکسل شپږم کلاس دی. پرون موږ په فایل منیو کې ګایدلی وو پر انفورمیشن باندې، یعنی انفو ټیب باندې، چې کوم موږ سره انفو منیو ده په دې کې موږ ګایدلی وو. نن موږ راځو ریسنټ موږ یا بله ورځ ویلي وو، نن موږ راځو نیو ټیب له. د دې در مخه که چیرې تاسو موږ پر چینل باندې نوي یاست، موږ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ووهئ چې زموږ نوي ویډیو د ټولو در مخه تاسو در ورسیږي، او خپل دوستان هم د سره انوایټ کړئ چې د زموږ کوم چینل دی هغه ودې ته هم ور ورسیږي او دوی هم خپله فایده جن واخلي، د چې کوم سبقان دي دا زده کړي او بیا مخته پر خپل کار کې دی راولي. ښه، نیو کمانډ چې دی د نیو کمانډ شارټکټ کی چې دا هغه کنټرول ان ده. نیو کم دغه کار کوي په نیو کم وخت چې ته نیو لراسې په فایل منیو کې نیو لراسې په نیو کې دلته زموږ سره مختلف آپشنز یعنی مختلف آپشنز زموږ سره موجود دي. په دې کې یو بلینک ورک بک دی. که زه غواړم چې نیو ډاکومنټ یعنی نیو ورک بک واخلم، د دې ځای څخه پر دغه باندې بای ډیفالت ولاړ دی، اوکې به وم یا به دلته راسم د کریټ بټن باندې به وم، دغه به زما سره بای ډیفالت یعنی دی به بلینک ورک بک واخلي. د دې څخه مقصد دی یعنی یو زموږ سره ورک بک دا ورک بک دی او دا وچ مرتي کم نوې واسطه بلینک دی، بالکل په دې کې کار نه دی سوی، بک وان لیکلی دی یعنی چونکې نم نسته پر. د دې بعد ته دغه خپل نامه باندې سیولی سي او مزید کار په دې کې کولی سي. دغه بعد په نیو ټیب کې زموږ سره ریسنټ ټمپلیټس دی. ټمپلیټس هغه وخت دی چونکې موږ در اوسه پورې ټمپلیټ استعمال کړي نه دي، موږ چې دی لږ مخته لاړ شو بیا به موږ ته دا رامعلوم سي چې کوم موږ دا فایل یعنی ایز ا ټمپلیټ سیو او بیا چې کوم ټمپلیټ ما استعمال کړي هغه بیا د دې څخه موږ استعمالولی سو. ریسنټ ټمپلیټ یعنی چې اوس د موجوده حالات کې یعنی د مایا په چې کوم توري یعنی ریسنټ ټمپلیټ استعمال شوي دي، دې ځای څخه به زه هغه زه کوم وخت کلیک کوم پر دې ځای کې به ما لګر د ټمپلیټ موجوده وي، دې ځای کې زه اوپن کولی سم. دریم اپشن دی سیمپل ټمپلیټ. سیمپل ټمپلیټ مایکروسافټ ورډ کې څه ټمپلیټس موجود دي، یعنی ټمپلیټ یو نمونې ته وایي موجود وي. کته چیرې په سیمپل ټمپلیټ کې ته یو څه سیمپل یعنی نمونې اخی، د دې سره سره بیلینګ سټیټمنټ دی، بلډ پریشر ټریکر دی، دغه رنګه ایکسپنس ریپورټ دی، لون دی او نور پرسنل منتلی بجټ دی. دلته څه زموږ سره سیمپل موجود دی. که چیرې ستاسو سره په کمپیوټر کې نیټ موجود وي نو بیا دا مزید ډیرېدلی سي، خو البته هغه به زه مخکې ته وایم چې کم ځای کې کم شی ته اخیستلی سي. هغه بعد د بیلینګ سټیټمنټ له چې کوم وخت راسي لږ ست کې دپاره زه غواړم چې دا بیلینګ سټیټمنټ باندې اوپن کړم یا دلته راسه کریټ یا پر دې باندې ډبل کلیک ووه، دا ستا چې کوم فایل دی دا به یعنی ټمپلیټ چې دی دا به خلاص سي. اوس په دې کې موږ مزید بیا کار کولی سو. دا کار به موږ دلته ګورئ یور کمپني نیم، د دې ځای څخه موږ ډایرکټ لیکلی سو چې دولت سپیکس. یو شی یاد وساتئ انشاءالله دا خو اوس مخته به موږ راځو چې مثال په دې کې موږ کار وکړو نو بیا به دا ټمپلیټ چې دی دا موږ ته په اساني باندې سر په خلاص سي. خو بهرحال ما صرف یو مقصد دی چې دا ټمپلیټ څنګه یعنی اخیستل کیږي. که نیو له راسم بیا زه اوس بل ټمپلیټ غواړم، د دې ځای څخه بلډ پریشر ټریکر کریټ باندې کلیک کړه. د دې ځای څخه زه د بلډ پریشر چې دی یو سیمپل جوړ شوی دی، یو نمونه جوړه شوې، د دې ځای څخه موږ یعنی دغه کول سو نیم دی. خو بهرحال دا هر شی چې دی دا به موږ انشاءالله مخته راځو پر دا به ټوټل راوشو. اوس که موږ سو نیو له په دې کې ریسنټ ټمپلیټ وو. په ریسنټ ټمپلیټ کې ګوره در اوسه پورې یعنی موږ موجوده حالات کې دا دوه دانې استعمال کړي دي. د دې ځای څخه ته که هر یو اوپن کول غواړې ته اوپن کولی سي. دغه بعد زموږ سره په نیو ټیب کې دلته زموږ سره دی مای ټمپلیټس. مای ټمپلیټ و دې ته وایي
څه دا رنګه دی چې هغه مایکروسافټ درکوي او څه دا رنګه چې تا په خپل ذاتي سیو کړي، یعنی تا یو مخصوصه یو شی ښایسته شی جوړ کړي، بیا هغه که ته سیو کوې بیا به سیو ایز راسې، بیا به د سیو ایز بعده یعنی مایکروسافټ ورډ دلته ګوره ایکسل دی، بیا که زه چیرې زه مایکروسافټ یعنی ټمپلیټ کې زه سیولی سم، بیا مایکروسافټ ټمپلیټ هم د دې ځای څخه ایکسل ټمپلیټ باندې کلیک کړه، ایکسل ټمپلیټ باندې یعنی هم ته سیولی سي. ته چې سیو کې دې ځای سره دا بیا بعد کې چې کوم یعنی ستا ټمپلیټس دی ته راسه نیو ټیب یعنی فایل منیو کې نیو له راسه په نیو کې زما سره چې دی مای ټمپلیټ چې کوم وخت موجود دی سکور بلډ پریشر ما په دا نامه سیو کړی دی، ستا سره چې څو ټمپلیټ ته د دې ځای څخه هغه ټمپلیټ استعمالولی سي، اوپن کولی سي. دغه بعد نیو فرام ایگزیسټینګ. نیو فرام ایگزیسټینګ څخه مقصد دا دی چې یعنی زه ورک بک خو اخم بلینک نه اخم، بلکې زما سره موجوده یعنی یو ایگزیسټینګ موجوده دی، بلډ پریشر دی، نور ټمپلیټ دی، هر شی چې ستا سره کوم فایل پروت دی دې ځای څخه سمپل دی دا ځای څخه کریټ نیو یعنی دغه فایل ایز ا نیو درته خلاصو، مخکې هغه په سمپل باندې سی، اوس دا په سمپل 1 باندې سی. فایل منیو کې بیا راسو بیا نیو دا د نیو فرام ایگزیسټینګ. دغه بعد زموږ سره office.com ټمپلیټ دی، دا هغه ټمپلیټ دی که چیرې ستا سره په کمپیوټر کې نیټ انسټال وي یعنی نیټ اون وي، بیا ته پر دې باندې ته مزید یعنی د دې باندې کار کولی سي. که چیرې ایجنډاز، بجټ، کلنډرز دی، ایکسپوز ریپورټ دی یعنی ایکسپنس ریپورټ دی، فیکسز دی، فارمز دی، انوایسز دی، لیبلز دی وغیره مختلف شان دي. نیټ تا سره اونې ته پر دې باندې کلیک کړه چې دلته به تا ته مختلف ټمپلیټس لکه موږ چې دلته پر دا سمپل ټمپلیټ باندې دا رنګه کلیک کړي دلې دغه سره دوی سره به که چیرې ایجنډا دی دلته به تا ته مختلف یعنی ټمپلیټ ته راسي، صرف سمپلی په دې ځای کې که چیرې ته غواړې بیا سرچ کې د هر بابت باندې ته سرچ کولی سي، اوکې که بیا به تا ټمپلیټ چې دی ستا کم ټمپلیټ پکار یې هغه ټمپلیټ ته د دې ځای کې اخیستلی سي او دغه کولی سي استعمالولی سي. نیو کمانډ ماته ته ویل نیو چې دی د دې شارټ کټ چې دی هغه که زه چیرې نیو ورک بک اخم نوی یعنی په کیبورډ کې د کنټرول ان باندې کلیک هم تاته سمپل ورک بک درکوي. که چیرې زه په دې کې نیو شیټ اخم، نیو شیټ اخیستلو دپاره دلته د کونې له راسه انسرټ شیټ ستا چې څو شیټان پکار وي ته هغه خپل شیټونه د دې ځای څخه اخیستلی، شیټ 1 شیټ 2 شیټ 3 شیټ 4 شیټ هر څو چې دي هغه ته د دې ځای څخه اخیستلی سي. دا زموږ سره د نیو کمانډو په فایل منیو کې ان شاء الله العزیز سبا به پر پرنټ باندې ګایږو. دا یو مکمله ټاپک دی چې درګور د بهترینه ټاپک دی، پر دې باندې ان شاء الله سبا ګایږو. دا وخت اجازه غواړم، د خدای په امان.